قومي لوط کم چې یو داسې عمل کې اخته شوي وو کم چې مخکې یو قوم هم نه و کړی. داسې بدکاري د کمې مثال چې په تاریخ کې نه ملاویږي. دې قوم داسې څه کړي وو او د دوی انجام څه شوي وو؟ لوط علیه السلام د الله نبی و کم چې د هاران زوی وو. د دوی پیدایش د عراق ښار اور کې شوی وو. اصل کې حضرت ابراهیم علیه السلام د دوی تره وو. د حضرت لوط علیه السلام پلار په ده په ماشومتوب کې وفات شوی وو. د دوی پرورش حضرت ابراهیم علیه السلام کړی وو. د دوی په حضرت ابراهیم علیه السلام ایمان راوړو والا کې اول نمبر دی او بیا په خپله هم د اهل صدوم نبی مقرر شو. د حضرت لوط علیه السلام ډېرې معجزې وې. دوی چې به کله د باران دپاره دعا کوله نو په هغه وخت به اسمان د وریځو ډاک شو. دوی چې به په کم کاڼي سر کېښودو نو په هغې به د دوی د سر نشان جوړ شو. صدوم هغه ښار و چېرته چې دوی نبوت قایم کړی و. د دې ښار ګیر چاپیره 15 نور ښارونه هم وو. د کمې آبادي چې د 100,000 نه هم زیاته وه. دا علاقه انتهایی زرخیز وی او دلته د باغونو کثرت وو. د صدوم خواو شا ډېر زرخیز علاقه وی. د کمې نه چې فایده اوچتولو دپاره به د لرې نه خلک راتلل نو دا خبره د صدوم والتا بلکل خوښه نه وه. هغې دا نه غوښتل چې بل څوک د دوی د ځمکو نه فایده اوچته کړي. دې دپاره دوی یو ورځې جرګه کوله چې آخر څنګه دا خلک دلته نه منی کړي. نو دغه وخت ابلیس د یو بزرګ په شکل دوی ته ورغلو او ورته یې وویل که تاسو د دې خلکو نه امان غواړئ نو زه به سبا تاسو ته د دې حل وایم. ټولو ښه په توجه د ده خبره واورېده او ابلیس لاړو. نو سبا ابلیس د یو ښځې په شکل لاړو او د خپلو ښځو په ځای د سړو سره د دوی ته د بدفعلۍ چل وښودو او د دې دعوت یې ورته ورکړو او دوی ته یې وویل چې د دغه خلکو سره دا کار شروع کړئ نو هغې به د دې ځای نه بیا ډډه کوي. او کله چې دوی دا کار شروع کړو نو دا ټول په دې کار کې اخته شول. دا کار په هر کور کې خور شو. د دوی محفلونو کې سرعام دا کار شروع شو. دوی به په مسافرو کې هم یو سړی یا هلک نه پرېښودو. دغسې دې قوم کې دوکه شر او فساد هر بدکار خور شو. یوه قافله مسافر به هم دوی نه په امان کې نه و. د دوی په علاقه کې به مسافر د لوږې نه مړه کېدل او دوی به ترې جامې هم وباسلې او هغه به هم په خپل استعمال لاوستې. دوی په دې واده کې یو غټ باغ جوړ کړی وو کم کې چې به دوی په یو ځای بدکاریانې کولې. حضرت لوط علیه السلام دوی ته ډېر دعوت ورکو او ورته یې وفرمایل چې دا هم جن پرستی پرېږدئ کومه چې یو غټه ګناه ده. دوی شپه ورځ دوی ته نصیحت ورکو خو په دوی هیڅ اثر نه پرېوتو. الټه هغې حضرت لوط علیه السلام ته خبرداری ورکړو که تا زموږ په کار کې مداخلت وکړو نو موږ به تا د ښار نه وباسو. خو دوی بیا هم دوی ته دعوت ورکو او د الله عذاب نه یې یارول. نو دوی پخپله د عذاب مطالبه وکړه تر اوسه چې خدای دوی له مهلت ورکړی وو. خو اوس دوی پخپله وویل که ستا رب عذاب راولي نو را دې ولي. نو الله تعالی خپلې خاص فرشتې دوی ته ور ولېږلې. دا فرشتې اصل کې حضرت جبرائیل، میکائیل او اسرافیل علیه السلام وو. دوی د هلکانو په شکل حضرت لوط علیه السلام کور ته تشریف یوړو. نو کله چې حضرت لوط علیه السلام دا ښایسته هلکان ولیدل نو ډېر پریشانه شو چې زما قوم به دوی سره آخر څه سلوک کوي. نو حضرت لوط علیه السلام ښځه کمه چې منافقه وه دوی دغه قوم ته د دې هلکانو باره کې خبر ورکړو. نو هغې ټول په منډه د حضرت لوط علیه السلام کور ته روان شول. نو حضرت لوط علیه السلام دوی ته وفرمایل چې ای زما قومه ستاسو ښځې ستاسو دپاره حلالې دي. الله نه ویرېږئ او ما د خپلو میلمنو ته مه شرموئ. نو دې قوم ورته وویل چې زموږ ستا لوریانو او ښځو سره هیڅ کار نشته او څه سره چې زموږ کار دی ته د هغې نه ښه خبر یې. د دې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې دوی کم حد ته رسېدلي وو. نو حضرت لوط علیه السلام د خپل کور دروازې بندې کړې او میلمانه یې یو کوټې ته دننه کړل او د دې قوم خلک په دې دیوالونو راختل. نو حضرت لوط علیه السلام ډېر پریشانه وو. فرشتو چې د دې پریشانی وکتله نو حضرت لوط علیه السلام ته یې خپل اصلیت ظاهر کړو او ویې فرمایل چې ای لوط موږ ستا د رب فرشتې یو او موږ د دې قوم د عذاب دپاره راغلي یو. نو ته د خپل خاندان سره دلته نه اوزه او شاته مه ګوره. د لوط علیه السلام قوم دروازې ماتولو کوشش کولو نو حضرت جبرائیل علیه السلام بهر ور ووتو او خپله یوه وزره یې ووهله چې دې سره دوی سترګو نه ګاټې راووتل او دوی ړانده شول. حضرت لوط علیه السلام چې دا ولیدل نو یقین یې وشو او خپل خاندان سره روان شو. د ده ښځه هم دوی سره وه خو هغه هم د دې نه راواپس وه او دغه قوم سره د جهنم خشاک شوه. چې د سهار آغاز وشو نو حضرت جبرائیل علیه السلام صدوم ښار ته وزره ورلاندې کړه او دا یې تر اسمانه وخیجوله چېرته چې خلکو د سپو چرګان اوازونه په اسمان کې واورېدل او بیا یې دا واپس مکې ته راغوزار کړه او بیا یې په دوی د کاڼو باران شروع کړو او تر اشراقه پوره دا ښار نیست او نابود شوی وو. دغه ښایسته ښار الله یو مردار ډنډ ته بدل کړو
د کمې نه چې چاته هیڅ فایده نه رسي او په دې اوبو کې یو شی هم ژوندی نشي پاتې کېدی. دې وجې نه دې ته ډډ سی یعنی بحیر مردار ویلی شي، کم چې د اسرائیل او اردن منځ کې موجود دي. ماهرینو د لسو کالو کوششونو نه پس دغه ښار دریافت کړی و. ساینسدانانو دا پته ولګوله چې کله دا ښار تباه کېدو نو خلک په خپلو کارونو کې اخته وو. نو دوی نه دا اندازه کیږي چې په دوی د عذاب یک دم راغلی و. د کمو خلکو نه چې کاڼې جوړ شوي وو د هغې بوتان تر اوسه بحیرې مردار کې صحیح سلامت پراته دي، کم چې تر قیامته د خلکو دپاره عبرت دي. نن په مغربي ملکونو کې دا ګناه باقاعده سپورټ کیږي او دې ته د انسانانو د ازادۍ نوم ورکړی شوی دی. په حقیقت کې دا د قدرت خلاف عمل دی، کم چې د انسانانو تباهي ده. د یو روایت مطابق حضرت سلیمان علیه السلام د شیطان نه تپوس وکړو چې د الله مخې ته د ټول نه بد عمل څه دی. هغه ورته وویل چې کله سړی سړی سره بدفعلي وکړي او ښځه ښځې سره. د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې حضور صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې لعنت دوی په هغه کس څوک چې د قوم لوط والا عمل وکړي.